Alta. Où ça? C'est sur Abel. Hé! Regarde la carte, quand même. ماته امیر صاحب چای لوي دغه اطراف اطراف خلک هم دا خوراک د ډوډۍ سره دا خوري سمې نسې کنه ما سپین مو وای یاره وها کاشونی سه منه پخپلو ځان نه وښتې کاشونی دغه کاشته دنګ دې دغه شاته کاشکواله ایتاسو یې کړه خلک چې راوسی ولغوی یو ورور وې دا خراتو خلک به کله کله سه طرف ته راځي تاسو په توتو مړوي به ډوډۍ ورکوي یو غریبانو چې دلیم نه دی بس اما دا تعلیم کو به ته کوړ راځه خوښتي دا هو دي قانون خلک دې بیلو کلام ګوغو شاته جوړي ا تاسو نه غوښنه خلک دا سر ولو وکړه صاحب لکيله سلام دې بس بس کاشونی سه یا سره انداغه